ورور پښتنه وکړوي کوروالای بیمار دا تکلیف لري که روزه ونیسي بعد له ماشینه نور بدن کار پریدي او نا طاقت کیږي به دا روزه ونیسي کوي خوري شریعت اسلامي مریض لپاره روزه خوړل جائز دي روزه نیول ورته بهتره دي خوړل دي روزه جائز دي نو که چیرته مریض دا سی ویته روزه ورته zarar کوي یعنی روزه دته zarar کوي یا مرزي اتي یا نوو امراض په بدن کې پیدا کوي او یا هم مرده مري کا روزه ونی سي د مري له مرز له شدت نه دی مري په دغه حالتونو کې چې یو مسلمان حاضر طبيب درتوای او یا خپل بدن د دا داسې احساس وکړي لږې سره طبيب نه یې خپل بدن د احساس وکړي ته پوس اجازه روزه د ضرر راتو او نور ناتوانا سمه دلته شریعت اجازه ورکړي چې روزه ونی سي بیا کدی مریض امید د جوړېدو و فدیه دی نو ورکی هر وخت چې واسب او قضایې دراوډ او که هیڅ امید نه جوړیدنو مراد مزمن وو یا شيخ فانی وو بیا د روزه فدیه ورکی د روزه